السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره سوشل میډیا مارکیټنګ کورس کې سوشل میډیا مارکیټنګ کورس نن زمونږ کلاس دریم دی. په دریم کلاس کې به نن تاسو ته زه په دو ټاپک باندې به خبرې کوم. اولنی ټاپک ته زمونږ هاو ټو پوسټ فیسبوک پیج. فیسبوک پیج باندې به چې زمونږ پوسټ څنګه کوو، د پوسټ ریکوایرمنټ څه دي، هغه پوسټ کوم پوسټ چې مونږه استعمالو د ایډورټایزمنټ لپاره او هغې باندې چې دی نو مونږه په فیسبوک باندې چې دی نو پروموشن لپاره هغه استعمالو، نو د هغې پوسټ ریکوایرمنټ څه دي او هغه به څه طریقې کار سره مونږه کوو. بل ټاپک دی زمونږه هاو ټو سمپل بوسټ فیسبوک پیج پوسټ. د فیسبوک په پیج باندې چې مونږه کوم پوسټ ولګو، هغه پوسټ مونږه سمپل د هغې چې کوم بوسټینګ دا به څنګه کوو. نو په دې دو ټاپک باندې به مونږ نن خبرې کوو. نو مونږ به راشو دلته کې ګوګل کروم ته، او ګوګل کروم کې مونږ سمپل مونږ به کولو فیسبوک. زمونږ چې فیسبوک مین آی ډي دی ته مونږ رالو او دلته پیجز باندې مونږ کلیک کوو. پیجز کې زمونږ چې کوم مطلوبه پیج دی هغه پیج مونږ خپل کولو کو. د کوم پیج نه چې دی نو مونږ په کوم پیج باندې چې مونږ پوسټ کول غواړو یا د کوم پیج نه مونږ بوسټ کول غواړو هغه پیج ته چې دی نو مونږ رالو. نو د ټولو نه اول تاسو دلته کتی شئ فیسبوک پیج باندې چې دی نو ما دا پوسټ لګولی دی، نو د دې د سایز څه تاسو کتی شئ. نو په دغه سایز کې مونږ لا چې دی نو فیسبوک چې کوم پوسټ دی هغه مونږ ته په دغه سایز کې پکار دی. نو دا تاسو سره په 1080 ضرب 1080 پکسلز چې دی نو د دې سایز پکار دی. کوم پوسټ چې تاسو په فیسبوک پیج باندې لګوئ نو د هغې سایز تاسو سره مربع پکار دی. ټیک شو، 1080 ضرب 1080 د پوسټ سایز مونږ سره دغه پکار دی. بل سمپل پوسټ مونږه کوو څنګه، کریټ پوسټ مونږ راغلو او دلته چې دی نو مونږه څه تصویر وغیره چې ایډ کوو نو دلته مونږه کلیک کو او دلته نه مطلب دا تصویر ما راواغستو، دا ما اوپن کو، دا ما سره تصویر شو او دلته مونږه د تصویر سره ریلیټډ چې دی نو دلته زه اوس لیکم سوشل میډیا مارکیټنګ کمپلیټ کورس، دا ما ولیکو. نو دلته دې سره زه دلته بیا هیشټیګ هم ورکولی شم، سوشل میډیا مارکیټنګ. دا زما یو هیشټیګ شو. دلته بیا زه بل هیشټیګ هم لګولی شم، مارکیټنګ زما بل هیشټیګ شو او دلته بل هیشټیګ زه لیکم مارکیټنګ کورس، دا زما بل هیشټیګ شو. دغه شان دلته سوشل میډیا مارکیټنګ کورس. نو دغه شان دې سره ریلیټډ چې څومره هیشټیګ وي تاسو دې سره خپل هیشټیګ هم چې دی نو دلته کې ایډ کولی شئ. دغه شان دې سره دلته تاسو مور باندې به کلیک کړئ او دې ځای نه واتساپ بټن وغیره دې ځای تاسو ایډ کول غواړئ، میسنجر بټن تاسو ایډ کول غواړئ، ګیټ کالز والا بټن تاسو ایډ کول غواړئ نو تاسو ورسره ایډ کولی شئ. نو ګیټ میسیجز والا ورسره زه ایډ کوم. نو ګیټ میسیجز د میسنجر بټن چې کومه ده تاسو کتی شئ، میسنجر بټن زما د پوسټ سره ولګېدله. فاینلي په دې باندې به زه په پوسټ باندې به کلیک کوم او چونکې دا زه نه پوسټ کوم، زما پیج سره ریلیټډ نه دی، نو زه دې وجې کینسل هم پوسټ باندې به تاسو کلیک کړئ، ستاسو پیج باندې به چې دی نه دا شیر شي. دا ما ډسکارډ کړو، کینسل مې کړه. اوس سمپل بوسټ طریقې کار تاسو ته چې دی نو زه ښایم. نو د پیج چې دی نو مونږه سمپل بوسټ څنګه طریقې سره کوو او بیا د یو بل پروسس هم شته، به تاسو زه نیکسټ ویډیو کې انشاءالله زه کوم بالکل مکمل ترتیب سره یو بوسټینګ به چې دی نو مونږ د پوسټ څنګه کوو. هغه تفصیلي بوسټینګ دا یو سمپل بوسټ دی. نو کله چې مونږ راشو پیج ته نو د هر پیج د پوسټ د لاندې به چې دی نو مونږ سره دلته لیکلي وي بوسټ ا پوسټ، نو په دې باندې به چې دی نو مونږه کلیک کوو. ټیک شو، نو دلته کې دا مونږ سره راځي اټومیټیکلی بوسټ او دلته چې نو دا مونږ سره زمونږ دا پوسټ چې دی نو so this post cannot be boosted
your post button forward ها سوري دې سره چې دنه ما واتس اپ بٹن چې دنه مخکې لګولې و او غته چې دنه ما په الحال ختم کړی دا نو دلته زه همدغه تصویر راخلم دا تصویر ما راوسه میسنجر والا او دا ما پوسټ کو ټیک شو نو دا ما سره بوست ولګېدو نو تاسو کدی دا زه چې دنه بوست کول غواړم ټیک شو نو بوست پوسټ دې ته ما میسنجر بٹن ولګول ټیک شو کو بٹن وغیرہ ورته تاسو نوی لګول نه دا وروسته بوست دوران کوم چې دنه کې دی شي ټیک شو بوست پوسټ باندې چې دنه ما کلیک کو او دې کریټ نیو ایډ طرف ته چې دنه دا روان شو اتوماتیکلی چونکه نیټ لږ سلو دی په دې وجه چې دنه لږ ټایم اخلي نو فرست اف آل به چې دنه تاسو دلته راشه د کوم ایډ اکاونټ نه چې دنه تاسو خپل بوست رن کول غواړئ ټیک شو نو دلته به تاسو کلیک کې او څومره ایډ اکاونټ چې تاسو سره وي کوم کې چې تاسو سره بینک اکاونټ ایډ وي الریډي چلیږي نو هغه اکاونټ به تاسو دلته نه سلیکټ کې ٹھیک شو دا ایډ اکاونټ چې دنه ما سلیکټ کو بل زمونږ د بوست چې کوم ګول له مطلب زموږ مقصد څه دی مونږ اتوماتیک بوست لګول غواړو کنه مونږ د خپل مرزه نه مونږ چې نه مونږ د خپل مرزه لګول غواړو نو په چینج باندې به مونږ کلیک کو چونکه دا زه تاسو سیمپل بوست کوم د سیمپل بوست کې صرف یو څو آپشنز راځي زیات نه راځي ټیک تا تاسو د پوسټ سره ریلیټډ یو څو دلته تاسو ته آپشن شو کوي زیات پنه شو کوي او زیات لپاره مونږ مزید بوست آپشن ته وځو تاسو زه نیکسټ ویډیو کې کوم نو زه چې په دې باندې زه د میسنجر میسیجز راوصلل غواړم ټیک شو د میسیجز پر راوصل غواړم کنه ګیټ مور انګیجمنټ کې انګیجمنټ پر راوصل غواړم انګیجمنټ وای لایک تا شیر او کمنټس نه زه په میسیجز غواړم نو دا ما ګیټ مور میسیجز کلیک کو او دا ما سیو کو دا ما سره شو ګیټ مور میسیجز نیکسټ موږ راشو سپیشل ایډ کیټګری به موږ په ځای پریدو او لاندې موږ رالو دلته کې میسنجر ایډ تا او دی چې تاسو په انستګرام ایډم غواړئ کنه موږ چې نه انستګرام نه موږ د سره د میسنجر غواړم کې میسنجر بٹن لګول دا موږ ان چیک کو نو سره په د میسنجر موږ سره میسیجز دلته به شو کی بل دا موږ ته ویلکم میسیج یادې دا ویلکم میسیج دی نو کم کسان چې زموږ میسنجر بٹن باندې کلیک کی نو هغه ته به د درې کوېسچن چې کوم دی نو زموږ شو کیږي نو په دې ایډیټ باندې چې دنه مونږ کلیک کو نو زموږ چې دا خپل دا کوم کوېسچن دی ته شو کیږي دا مونږ بای ډیفالت څنګه چې میسنجر باندې کلیک کی دا شان درې کوېسچن باندې ته چې دنه شو شي واټ از دی پرایس اف ای کامرس آنلاین سٹور نو دلته تاسو داغه جواب ورک دلته نه تاسو لیکل شي مطلب چې کله هغه په دې کوېسچن کلیک کین اتوماتیکلی هغه ته دا جواب زی دا شان دا دویم کوېسچن دی جواب تاسو لیکي دریم کوېسچن دی جواب تاسو لیکي او فائنلی تاسو لیکي سیو کړئ نو هر یو کلاینټ چې کله دا درې تاسو کوي نو تاسو ته به د جواب ورکول ضرورت نه اتوماتیکلی هغه ته ریپلای کیږي کوم ریپلای چې تاسو ته بای ډیفالت سیو کړی بل موږ سره دریم اډینس وي هغه خلکو ته کوم خلکو ته چې موږ خپل پوسټ شو کول غواړو نو دا موږ سره ایڈوانټیج اډینس په دې کې موږ راشو پیپل یو چوز تھرو ټارګټینګ اډینس چې موږ اخلو د خپل مرزه نو دا مونږ کلیک کو دلته مونږ اډینس ډیټیلز تمه خامخ دا پنسل نشان دی باندې مونږ کلیک کو او دلته نه دا مونږ د خپل مرزه اډیټ کولای شو و زمونږ پوسټ سره ریلیټډ دی دا د خزو د پاره دی د سړو د پاره دی د دواړو د پاره دی نه به تاسو کلیک کې ځین چې زما پوسټ د دواړو د پاره دی نو آل باندې کلیک کو تاسو صرف خزو یا سړو سره ریلیټډ وي نه به تاسو سره کلیک کې صرف هغه تبا تاسو پوسټ شو کیږي بل ایج چې کوم دی نو زه چې زه خپل پوسټ د 22 سال نه واخلې تر 45 سال پورې خلکو ته شو کول غواړم سیوا یا کم نه
نو تاسو باغ خپل پوسټ سره یا خپل پروډکټ هم تاسو پروموشن کوي سره ریلیټډ به تاسو دلته کې دا ایج چې دنه سلیکټ کې اول دا پاکستان راغسته پاکستان به زر نو کراس کو ختم کو دلته به زوري کم خیبر پختونخوا نو خیبر پختونخوا دا راوغسو پاکستان نو صرف خیبر پختونخوا کې بچی دنه زما دا پوسټ چې دنو شو کیږي ټیک تا نو تاسو دا شان ری چې څومره صوبوږي یا کوم ایریا کې کوم ضلع کې صرف شو کول غواړئ صرف دا غي نوم بدل تاسو لیکي هغه تاسو دلته کې اٹیچ کې نه دا غي نومونه بدلته کې تاسو سره اډ شي او صرف هغه ایریا کې به تاسو پوسټ چې دنو شو کیږي فائنلی زه بچینه په سیو اډینس باندې به کلیک کوم او زما اډینس چې دنو دا ټارګیټډ اډینس زما دا شو ټارګیټډ مطلب د خپل مرزه ټیک شو بل د دین لاندې موږ سره د اډینس هم دي چې هغه خلک چې تاسو پیج چې کوم دی لایک کړی دی هغه ته تاسو شو کول غواړئ نه خو د ضرورت نشته د بوزه کې چې تاسو څنګه پوسټ ولګوئ نو تاسو چې کوم اډینس کوم وی تاسو پیج چې لایک کړی بای ډیفالت هغه ته چې نو دا پوسټ لاړ شي بعد د نه چې دنه تاسو لاندې را لیدل دا چې تاسو خپل پوسټ چې دنه د 100 ورځې لپاره چالول غواړئ نو دا به ذهن کې ساته فیسبوک ریکمند کوي چې کم سے کم تاسو چې دنه پوسټ پکار دی 3 ورځې لازمی چلول پکار دی دا موږ 3 ورځې کوو نو دلته کې تاسو کته شي موږ ته چې انکریز ډیوریشن ټو 4 ډیز ایٹ لیست 4 ډیز نو کم سے کم 3 ورځې تاسو خپل پوسټ چلوي نو دا به تاسو ته ریزلټ درکوي اوس 3 ورځو کم سے کم خرچه څومره ده نو دلته نه موږ خپل پته ولګي دا چې دنه ما دا لاین رقم کو نو د ما ته وی چې دا یو ایرر راکو دوی چې کم سے کم 947.4 صفر 947.40 دا کم سے کم مونږ ته د دې بجټ پکار دی ټیک شو نه دا ما 1000 روپے کو نه ایرر ما سره ختم شو نو بجټ تاسو خپل مرزه کې خو دې شي څومره چې سیوا بجټ تاسو یک دی نو دومره به تاسو ته چې دینو زیات ریزلټ درکوي نو 1000 روپے ما دلته کې خو دې نو تاسو کته شي د ماته استیمیټډ ډیلی ریزلټ تاسو ته بچی دینه د 1100 نه تر 3200 پورې بدلتا ډیلی ریزلټ چې دینه درکوي بل پلیسمنت په دی باندې براشي تاسو دلته کلیک کې تاسو د خپل پوسټ چې کوم دینه په فیسبوک کې خیال غواړئ انستګرام کې په میسنجر کې زم چې نه صرف په فیسبوک باندې خلکو تخکاری بل ځای باندې نه دا وځو ان چیک کوم ټیک شو نو دا زموږ بوست یې کار فائنلی وځو بوست پوسټ باندې وځو کلیک کوم بوست پوسټ نو په دې موږ کلیک کو نه دا بلل شي موږ ته ریویو ته ټیک شو او د یوې غنټې نه والے کم سے کم ټایم د دې چې د 24 غنټې د باز ټایم په غنټه کې وشي نیمه غنټه کې 15 منټ کې وشي نو بوست په چې کوم د تاسو سٹارټ شي نو دا زموږ سیمپل بوست طریقه کار نیکسٹ به تاسو زو مزید بالکل ایکسپلین کوم او یو پراپر طریقه د بوست لګول هغه به چې موږ نیکسٹ ویډیوز کې موږ ان شاء الله کوو نو تاسو سره بیا ملایږم په نیکسٹ ویډیوز کې خاطر بعد خوشاله اوسئ د الله